طالبانو کور په کور بریالۍ تلاشي کولو سره د مقاومت جبهې لنډغر او د سمیع سادات زهره وچوله. د مقاومت او ازادۍ جبهې لنډغرو د طالبانو کور په کور د تلاشي کولو خلاف کوم غبرګونونه ښودلي همدلته وګورئ او نیوز میډیا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. نن سهار یو شمېر رسنیو خبر ورکړ چې په غور ولایت کې د افغان طالبانو او ولسي خلکو ترمنځ شخړه شوې. دې رسنیو ادعا کړې ده چې نن سهار وروسته له هغې چې طالبانو په غور ولایت کې کور په کور تلاشي کوله نو له لومړي ځل وروسته دوهم ځل بیا راغلي او د ولسي خلکو کورونه تلاشي کول چې د غور ولایت اوسیدونکو اجازه نه ده ورکړې او په پایله کې یو ډب رامنځته شوی دی. د مقاومت او ازادۍ جبهو لنډغرو چې په دې وروستیو کې د کابل په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې د خیالي او مجازي بریدونو ادعاو ته زور ورکړی و او غواړي چې د ولس او اسلامي امارت ترمنځ واټنونه رامنځته کړي. یو ځل بیا یې د دروغو خبرونه او افواهات راپورته کړل چې ګواکې طالبانو سره په غور ولایت کې ولسي خلکو نښته کړې ده او یا اجازه نه ده ورکړې چې کور په کور تلاشي وکړي. په داسې حال کې چې په غور او بلهار ولایت کې اسلامي امارت په بریالي شکل عملیات ترسره کړي او په ډېر درناوي او احترام د خلکو کورونو ته ځي او له اجازې غوښتلو وروسته تلاشي کوي. د دې لنډغرو یو فعال مشر امرالله صالح د طالبانو دا کار یو غیر قانوني بللی او د طالبانو غوښتنه کړې چې کور په کور تلاشي ودروي. په داسې حال کې چې لنډغرانو دا رزیل مشر په دې نه دی خبر چې قانون څه ته وایي. یو بل لنډغر سمیع سادات به اسلامي امارت ته ګواښ کړی چې په دې کارونو سرتاسې خپلې ریښې په خپله غوڅوئ او نور د دې وخت راغلی چې افغان ولسونه مو له بیخه راوباسي. د خیالي نړۍ خیالي مارشال عبدالرشید دوستم ګواښ کړی چې ډېر ژر به د طالبانو ټغر ورټول کړي. بلخوا ګڼ شمېر هېوادوالو په سوشل میډیا کې د طالبانو لوري د کور په کور تلاشي کولو عملیات یو غوره ګام بللی او دی د افغان خاورې د ثبات لپاره اړین بللی دی. تاسې په دې اړه څه ویل لرئ؟ تر بیا ښې چارې لوی الله محمد شه.